بدعتي سړی اهل سنت والجماعت نشي کېدی اگر چې دا په ځان ټاپه د اهل سنت والجماعت ولګي لګی دی نو یو علامه دا ده چې دا به په منځ د افراط او د تفرید کې څه کېږي اوسېږي دویم عالمان وایي التلقي بکتاب الله والسنه چې هغو به د الله او د رسول سلام په سنت طریقې منګول لګولي چې کومه فیصله هم راځي په دې بیا کوي دریم عالمان وایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به خپل مشر رهبر دا به ګڼي که د غم راځي که واده راځي خو د نبي علیه السلام طریقه به هغو له غوره وي بهتره به وي ورته دا به نه وي چې یاره شرم دی سپېمه مې پرې کېږي او بېعزته کېږي او دا داسې سړی اهل سنت والجماعت نشي کېدلی څلورم چې دا نقل مقدم کوي په عقل باندې دا الله د کتاب خبره راله د پیغمبر طریقه راله یو طرف ته د عقل دی دا خپل عقل به پرېږدي خو د الله او د الله د رسول به مني اګر چېره د عقل یې نه مني پنځم عالمان وایي چې کله هم دله مسله راله یو آیات کې یو شان بل دا به داسې یو تطبیق کوي چې د قرآن کې هم شک ځان ته پیدا نه کړي او په احادیثو کې هم شک پیدا نه کړي لکه مثال په طور باندې احادیث راغلي د رفع الیدین باره کې په مانځه کې د اشارو کولو یا د امین بالجهر یا داسې نور نو دومره په نفرت به م ته نه ګوري چې یو سړی کوي او هغه بالکل کافر وګڼي نه او دومره زور به م نه ورکوي چې دا بالکل فرض دی او چې څوک رفع الیدین نه کوي او امین بالجهر دا بس مشرکان دي او څه دي مبتدعین دي نه نه دواړه ځای احادیث دي ښه قوي قوي احادیث دي چې رفع الیدین نه کول غوره دي او یا رفع الیدین کول صرف په دې اولا او غیر اولا کې فرق دی په امین بالجهر کې هم داسې مسله خو زمونږ دا ځینې خلک به پوه نه شي نو چې دا څوک یې کوي هغه بالکل کافر ګڼي بې دینه او چې څوک یې نه کوي نو هغو ته چې څوک یې کوي هغو ته بې دینه مشرکین وایي دا دواړه نه نه دومره زیاتی به نه کوي دا نصوص به را جمع کړي کله کله چې حرم ته لاړې یا داسې یو ځای و چې په هغه کې ټولو خلکو رفع الیدین کول یو ځل نیمې وکړه خو همیشه مه کوه امین بالجهر یو ځل نیمه وه بس په حدیثو به تطبیق هم راشي عمل به هم پرې راشي او د اختلاف نه به هم بچ شي دسه معنا نو دې ته وایي اهل سنت والجماعت شپږم نمبر عالمان یرشدون الی الحق چې خلق قرآن و سنت له دعوت کوي قرآن تیرا بلی سنت تیرا بلی دې ته وایي اهل سو چې سړی ته منی کوي او بیا ځان ته اهل سنت والجماعت وایي داسې په خوله بیا ځان ته وایي نو اووم نمبر عالمان وایي چې په ځان باندې دا نوم د اهل سنت والجماعت کیدی خو سره د دې اعمالو کولو نه په دې خوشاله شي چې دا عمل په ما کې موجود دی اتم نمبر عالمان وایي چې صبر کوي صبر تکالیف راځي مصیبتونه راځي په دې به صبر کوي نهم نمبر حریص بین الجماعه د مؤمنانو په منځ کې و په اتفاق او اتحاد کې حرص نه کوي چې دې په منځ کې جوړ راشي اتفاق راشي دی وران نشي دای نهم علامه لسم علامه ایمان وایي وای چې دا خلکو د صحیح عقیده کوشش کوي چې دا خلک به عقیده به څنګه برابر شي عمل به څنګه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې شي تش نوم نه ورکول بلکې عقیده دا غو برابر شي شرک نه بچي د بدعاتو نه بچي به دی به کوشش کوي کړاو به کوي خپل کور کلی علاقه چم گاوند او پورا ملک او به پورا دنیا یو لسم نمبر عالمان وایي چې د مؤمنانو سره مینه محبت کوي یا په دې خپل منځ کې مینه محبت کوي موحدینی او دولسم نمبر چې کم خلکو نه کبیره ګناه وشي نو هغه ته کافر نه وایي مرتکب د ګناه کبیره لکه خوارج چې دي هغه وایي چې د چانه معمولی غونتې غلطي مو شو بس دا کافر شو د ایمان نه ووت اهل سنت والجماعت وایي چې نه غټ ګناهګار شو خو الله ته صحیح توبه وباسي الله به ولهم معاف کړي خو کافر کیږي پې نه دیارلسم نمبر خیسته اخلاق په ځان کې راولي بد اخلاقي کنزلې رد بدې د دې نه ځان بچ کی او څوارلسم نمبر عالمان وایي په دې کې انابتي او پنځلسم نمبر چې دا ټول خویونه په ځان کې راجمع کی نو دې ته وایي اهل سنت والجماعت ابني چې بس پټکې مې و او څلور ګټې لمنې او بس مولا شم او زه خو اهل سنت او دا نور ټول څه دي دا کافر دي او خوارج دي
بدعتی سړی به څه اهل سنت والجماعت وګرځي او پاکې د اهل سنت والجماعت دي څه. نو دا قسم خلکو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي ما انا علیه و اصحابی، اوس پکې موږ او تاسو ځان ته وګورو کم نه چرې ولو کم شته چې باغې د الله نه شکر ادا کړو.